ځینی عادتونه د بچپن نه د ماشوم داسې کرلی شوي چې هغه عادتونه ښکاري نه خو ګرو کیږي. یو پلار ته به څنګه پته لګي چې زما ماشوم بد عمله غټېږي او که نیک عمله غټېږي؟ ډېر زیات ماشومان پلارانو د خپله لاسه خراب کړل، ذمېداري نه ورکوي. څنګه چې دا جسم غټېږي داسې د سوچ زاویه غټېږي، دماغ بیا پاخه شي، دا عادتونه بعد کې بیا نه لګي. هر سبورو عادت نه بورو شیشې ته ولاړ دی، میچنګ کې پروت دی، میچنګ سپلای، میچنګ بوټان، واسکټ، شیشه، بریت، ګیره، قیمتي ګړۍ، قیمتي موټر سایکل، ملا دې ماته ده بچي. زمونږ په دې معاشره کې 50% ترانسجنډر نه دي، دا د دې عادتونو په وجه راغلل مارکیټ ته. ژړاګان نه دي خوا به غوره مونږ ویلې مشرانو به خبره کوله که نه، چېرته به خبره شو نو ویل به چې مشرانو خبره کوله. اوس په ټیک ټاک کې مې کتل، پیرنټس د ماشومانو سوچ بدلولی شي، خپله خزانه بچ کولی شي که د دوی په نن کار وکړی شي. که زوی دې عاشق دی غرق دی، که زوی دې عاشق دی نو غرق دی. السلام علیکم. د بچو پلاره، تا ځان ته ځکه مخاطب کومه چې د خپل بچی د ښه مستقبل لپاره زیات فکرمند یې. په خپل بچی باندې سرمایه هم لګی، د خپل بچی د مستقبل لپاره ډېر کوششونه هم کې، د ښه انتخاب ولا هم کې، خو بیا کله ناکله داسې کیږي چې دا ستا سرمایه هغه رنګ نه راوړي کوم چې ته غواړې. نو نن موږ په دې باندې خبره کوو چې دا به څنګه پیژنګلی کیږي چې زما بچی په هغه ټریک نه دی، په هغه لاره نه دی کوم چې زه غواړم. زما بچی په بدو لارو سر دی، په بدو عادتونو سر دی. زما بچی چې زه څنګه غواړم چې د ټولنې لپاره یو خیرخوا جوړ شي هغه رنګ نه راوړي. زه غواړم چې زما بچی د نورو په نسبت باندې ما ته زیات فرمان برداري، خو هغه ته چې زه یوه خبره کوم نو دوه خبرې ماته کوي. نو په نننی پاډکاسټ کې په خصوصي توګه یو پلار به د خپل بچی پیژنګلی په څه شان باندې کوي چې هغه په ښو عادتونو کې دی او که په بدو عادتونو کې دی، او یو ښه انسان د دننه څنګه جوړېدای شي. علیم شاه خلجی، السلام علیکم. صحت مزاج الحمدلله، کمبینیشن د کپړو او د واسکټ دواړو اتفاق څنګه به پیژنګلی کوو چې لکه زما دا بچی چې په ده باندې زه سرمایه هم ډېره لګوم، د ده لپاره ما د یو بهترین درسګاه انتخاب هم کړی دی، د ده لپاره ما یوه کمره هم ځانګړې ساتلې ده، په هغې کې د ده د خوښې کتابونه، د ده د خوښې لیپټاپ، د ده د خوښې موبایل، د ده د خوښې د سپیډ انټرنیټ. نن سبا چې نیډ آف د ډے کم ده، کم ضروریات دي، ټول ده ته ما ورکړی دي، خو د هغې باوجود هغه رنګ یې که راونړه څنګه چې زه غواړم ما ته به دا اندازه څنګه کیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عادت، عادتونه او عمل، اکشن، د دې یو خپل کیمستري ده او یو خپل سټیټسټکس دي. دروغ ویل دا د دې نرسري ده، بنیادی لو پیمانه ده، او ډاکا چول دا د غټه پیمانه ده. داسې غوسه کول لو پیمانه ده، او چا باندې غزار کول دا د هغې اکسټریم پیمانه ده. عادت عمل، سوال دا دی چې ځینې عادتونه د بچپن نه د ماشوم داسې کرلی شوي چې هغه عادتونه ښکاري نه خو ګرو کیږي، ښکاري نه هغه غټېږي، وده کوي. څنګه چې بوټی وده کوي، بوټی منګو کرو، اوبه ورکو، دا غټېږي، دکسې عادت هم غټېږي او پخېږي. او پخېږي، او دا چې کله پوخ شي نو دا بیا اکشن، عمل ته راشي، او مور او پلار نتیجه د عمل نه اخذ کوي. هغه کم ټایم کې چې دا عادت پخېږي غټېږي، دا نه ښکاري. لکه پیرنټس همیشه پر ریزلټ نه نتیجه اخذ کوي که نه، خو دا ریزلټ یا امپیکټ یا دا اکشن چې کم ریسپانس اخره کې ملاو شي
نو د دې بنیادونه د دې ماشوم په بچپن کې ګدلی شوی او دا چا ګدلی دا صرف د مور او پلار هغه بهسی چې هغه په وخت دا ریالایز نه کی هغه ته په وخت پته نه لګی چې دا عادتونه کم خو روان دي دا عادتونه کم خو روان دي دا کم خو روان دي اوس په دې کې تاسو یو بیسیک کیمستری خم چې پلار تبا څنګه پته لګی چې زما ماشوم بد ملغټی او کنه کم ملغټی هغه پلار چې ماشوم ته اوس ګوري لث کاله پس بد ماشوم نتیجه صحیح دا ډسکشن پکار دی هغه چې بدمل شي خواسم شو کنه اچھا کم دے خواسم شو دے خدا چھو روان دے اسے مخنی والے کی زما ذاتی ایکسپیرینس دارے چھ پلار دے پخپل بچی کے دا گوری کہ دا بچے ذمہ داری اخلی کنا او کم کارو لور کے پاغه وخی کئی نو پویش چھ بچے دے نکبلا غٹی صحیح خو کدل ذمہ داری ور کے او داتی مخ کئی یا سیٹ تکی گتے نو دا د بدملی د ټولو نه اوله نشانی دا تب ذمہداری نه لی صحیح ذمہداری نه څنګه دی شي ګوره د کور واړه واړه کارونه کوي د کور ګن خزل غورځول نن به له روټي وړل پیړې وړل د کور ماشوم هسپتال ته بوتلل د بجلی بل په وخت جمع کول سودا راوړل ماستر راوړل نن به نه روټي راوړل نیا ډاکټر له بوتلل د ماشوم فیس جمع کول ماشوم سکول ته په وخت رسول د کور ټینکی صفا کول ٹھیک شو دا کور کې ټوټي ماته دا بنیادی ذمہ دار ہے ټوټي سمول ٹھیک شو دا ذمہ داری کې دا ماشوم په وخت کې او سرته رسي دا یو خه مایند دی او خه عادت دی دا عادتونه بیا غټیږي پر ورو د دنه یو غټ ذمہ دار شخصیت جوړي یعنی دا تابعداری ده ایگزیکٹلی او کنا یو پلار خپل بچی ته ګوري چې ماشوم دا واړه واړه کارونه په خپل نه کوي نو پوی شا چې دا ماشوم د مستقبل د ټولن غټ لټته او جنجال پهل سمټم ایزی دی کور کې ګوري خپل ماشوم دا چې په دکې د ذمہ داری احساس سونه شتا ډیر زیات ماشومان پلارانو د خپل لا خراب کړي ذمہ داری نه ورکي بل چا باندې کار کوي ماشومی ته ناسان ساتلی معشوم یو چیلنج ته نه ور مخه تا کوي لہذا هغه معشوم د دې وړو وړو ذمہ داریانو ته چې نه انوالف کیږي لہذا هغه کې یو خالص سپیس په دماغ کې پاتې شي هغه هغه شیدونه اوچت کی چې کم شیدونه نه دی پکار پلار دا غلطی کوي فرست ثینګ که غواړي چې ته دا وګوري چې ستا بچي لس کاله پس کامیاب دی او که ناکام دی نو ته اوس په کور کې وګوره چې دا معشوم وړې وړې ذمہ داری خپل کوي که نه کوي خپل بستر را غونډي کنه را غونډي خپل غندا جامې واپس راوړي خپل زیتا چی کنه چی خپل بوټان جورابا نیل کټر برش فیس واش صابون غړی موبایل چارجر دا واړه واړه ضروری شیدونه چې کوم درې ماشوم سره جوړاو دي آیا دا په خلکو آرډر کوي که په خپل کوي کدی په خپل کوي هر شی په خپل زیتا رسي او په وخت نیمټاوي نو بچي دې کامیاب دي لث کاله پس به دې تا ته یو خو رزلټ ملاوي او کدا نه نو فکر وکړه چې دا ته په کور کې د دسې کردار تربیت کې چې دا به تا ته دي مری نه رانی سي دا به تاله جواب درکوي دا به تن آسانی او دا به فیلی فیل دا فیل دا د ژوند په هر محاذ کې فیل ته دې ډیر مالداری ستا د کور خپلی غټ سکول کې دې ستا ماشوم سبق وي بهترین استادان دې ولتا ساتلی زبردست کوچنګ اکیډمیز کې داخل کړی خو کده د پجن کی د بنیادی واړه واړه شیزونه سم ندی کنه نو استاد جون ټوله سرمایه چې بدی ماشوم کیږي دا لوانه د ډرین کیږي د سمندر تلړه دانه جوړي ستاسو عادتونه چا ډیولپ کړی ځکه چې ما په یو سفر کې تاسو سره چې کم شوي دي نو باغی کې ډیر زیات سیزونه مالی دل چې هغه تاسو په خپل کول من بکور من کور جوړولو زمون تربیت زمون نه کړه عادت سي خزا ولادي وبخي چې اغي په پټېکا باندې خخ تور کړه من کورنا یو درې کور هغه موږ جوړ کړو د کرایانی ممبرات له خو یاره خزه اوس مکه بیا او ما ته بل بچ شب الله ځګړې والو درې سړی سره دا کم از کم دا ګاډي و تړکوه نو ما وته لیا بھائی تا خو غل پټه کور کړه وی بچ یو ما ول پټه کور کړه خو چې تا ته دا احساس وشي کنه چې دا ګاډي کله د 500 خښتونه ډک شي او دا لمدای او دا څنګه دې چت خېج نو تا کې بل احساس پیدا شي چې د مزدوري سونه په مشکل کې تاسو یقین وکئ چې دا کومه علاقې م کنه دا غوی خلک به ماوري
اوی پر خپل ستر ګدا شي دونه کتلې چې شګه باجری خخته په ټیکم ورګه او مونږ تم ډنډونی و چې شاو تاسو احساس چې مونږ ته احساس شي صحیح یعنی دا سټپ پا دنن پلار دنن مور هغه کې دا بوز غلیبا دنن پلار نن مور په بچپن کې لګی دا بات کې نکی سنج دا جسم غټی کې داسې د سوچ دا وی غټی ا دماغ بیا پاخه شي دا دتونه بات کې بیا نه لګی هر صبر عادت نه برو عادت په دوس نه لګي پهل دا موست امپورټنت فارم ټم یو پلار وې د وګرم زما دا بچي کامیاب دی که ناکام دی که په دوبه کې سعودي عرب کې کویت کې عمان کې مسقط کې په کوم فیلډ چرته مې بال بچ خزا بچی دی دلته دی لازمی معلوماتو کا د خپل خزینه د خپل خور نه د خپل رور نه ستا د بچی عادتونه څنګه دی آیا هر کار په وخت کوي دا د ذمہداری اوچتای او کنه تنا سان دته ولګټي وراله کی پهل سمټم دا امین دویم سمټم دا دی چې کته دا اندازو کې چې ستا دا بچي کامیاب دی که ناکام دی نو ته د فزیکل د چکم ترجیحات تی خواهشات تی داله کو گورا که دا ماشوم پا دی گوتو بانی دی یوی گوتمی نا گوتمت دوی مدا که دا ماشوم شیشه تا ولار ده که دا ماشوم پا میچنگ که پروت ده آی ریپیٹ دی یوی نا دو گوتی شیشه تا ولار ده میچنگ که پروت ده میچنگ سپلی میچنگ بوتان واسکت شیشا بریت گیرا قیمتی گڑی قیمتی موٹر سیکل ملا دے ماتا تا بچی ستا مسر ماتا زمان پا دے معاشرہ کی 50% ٹرانس جنڈر نی دی دا دے دے تونو بوجا را لال مارکیٹ دا جڑاگان نی دی دا شیشی دا لپسٹک دا گوتمی سرکڑی اختو سپین مخ تنگا جوڑا توری سپلی دا قسمه عادتونه د یو ماشوم د سوچ زاویه خیمنګ دا چې د دې الک انټرست پسه کې ده کله چې الک په واسکټ په ګوتما په چشمه په بریت په پیچکی په میک اپ په لپسټک کې ورننه وته د دې نشاط یو بل جهان آباد ده هغه جهان د دې آباد ده چې زه څنګه کارم دا الک په دې کې پروت چې رائټ او لیفټ په څنګه امپرس کوم بیا د دې نه پس یو بل سلسله ده دا به سیلفی وباسي دا به ویډیو جوړی دا به ټک ټاک جوړی دا به بیا خلک امپرس کوي نو دا په یو داسې لاحاصل دنیا کې پروت دی چې د ده کم ایبیلیټی جوړیږي یا کم عادتونه جوړول پکار دی وړاندې دویم عادت دا ډېر غټ عادت ماشوم به فیشن ته نه پرېږدي سیلف کیر بله دنیا ده یو سړی وایي دا سیلف کیر کې راځي او راځي او صفائی چې دی لکه هغه کوه کنه کلاوي جامې لګي ګنډه کنه تنګ کمیس اچول مناسب نه دی دنیا کامیاب ترین خلق عجیز ہے فقیران دے اپا دیر ٹس کی نہیں سنگخ کارا کل چیز معشوم آزاد کو آدھی دے احساسی کم ترین او کلو احساسی کم ترین دیر ہٹا بلا دا آزاد دے اپا دیر کیر گنا دے پس اگر دا دے چپایا پا عزت کی بچ دے صفا دے اوکے دا غٹ دماغ دا ٹولو نا غٹ ہے نشانہ دا غٹ کردار د کامیاب کردار غټ نشانی ده دا به فزیکلی فیټی ډریسنګ باندې بدل ډیره توجه نه موږ نوجوانان په دې شي کې واچول په دې اخترو کې څه ګورم کنه یو شانتي جامې ټولو ګنډلې ټیک تا اوکے کر دو کنه خو دون نه چې تاسو نه ده دا دوه غټ نشانی درې ما غټ نشانی انتهایی امپورټنت ده هغه دا چې ستاسو د ماشوم ټایم مینجمنت څنګه کوي ګوره موږ سره سم نشته کنه ټایم از د ریئل سورس آف ویلیو ریئل سورس آف ویلیو ټایم دی وخت زمونږ په دې ریجن کې د غریبانو خلکو سره یو شی شته هغه وخت نور سم نشته اوس دا وخت چې کوم دی دا څونه قیمتي دی څونه امپورټنت دی دا به ویلت دولت ته څنګه بدلې وخت په دولت ته څنګه بدلې نو ترې دی بچی د تونه وګوره چې د کې سنس آف ارجنسی شته که نشته ارجنسی آیا دا اوسنۍ کار اوس ختمی او کنه دا سبا ته پرېږست دا سار څه ټیم پسی ویده کیږي څه ټیم که بچې دې د شپې په 2 بجې ویده کیږي کنه او سار په یو لس نیم بجې را پاسي یا په 12 بجې اورمېږي ماته مې ما چې سقراط ولا راولې کنه او د دنیا جهان په کیمرې جو اوکسفورد کې په سبق وې خو کده دې جون ټایم مینجمنت دی کې نشتا
دغه جون سلیقه او تربیت او ترتیب نشته کنه والله هیغه خوره دغه او د ټولو نه زیات مهم پدې دی چې لکه ته د وخت سره انصاف نشو کولې ته د خپل ځان سره انصاف نشو کولې ته د خپل ځان لپاره سیریس نه ته د خپل جون لپاره سیریس نه ته د خپل پلار دښمنه ستا پلار ستا لپاره په دوبه په سعودي عرب کې کنټینر ته شي ایکسکیویټر ته ناشته ټیکټر ته ناشته تاله رلیږي او تا ته دونه احساس نشي چې نه مې د پلار بیا راځي نه مې د مور بیا راځي دا ډېر ضروری خبره ده چې موږ وخت مثبت استعمال کو او دا د ځای کې دونه بچ کو کم الګ چې سست ډیلی لټته دا ټول نه غټ سمټم دی چې دا الګ بربادي اختر روان دی بدملي اختر روان بل خلجی صاحب تاسو به یوې خبرې ته بل پام کړی وي لکه د وړاندې په نسبت نن کشر کول ته نصیحت نشي کولی خبر نشي کولی هغه ځان سره کینول نشي وړاندې که به یو مشر یو کشر ته خبره کوله سر به ښکته کړی او بالکل لاس په نامه پته ولاړو هغه به هغه غصه به هم د نصیحت په توګه باندې اخیستله چې نه یاره مشر خفه کیږي مشر پرون هغه یوه غصه کړې وه زه به دا عمل باقي مینټین نه ساتم او زه به د دې نه په شا کیږم نن خو الله دې معافي وکړي چې کشر ته که خبره کوي نو ځان له پخپله کار وکړو ارګومنټس کوي سره خو به ګوره موږ ویلي مشرانو به خبره کوله کنه چاته به خبره شو نو ویل به چې مشرانو خبره کوله اوس یې په ټیک ټاک کې مې کتل او یوټیوب کې مې یو ویډیو کتل یاره بلوس مې ویډیو د مخې نه تیر شو یو خړی خبره کوله مشرانو به خبره کوله موږ به د مشرانو یو لګیسی پرویل کول او راچلول به سینه پسینه سوشل میډیا او انټرنیټ ډیر په تیزی سره راغلو او هغه یو کنفلیکټ کې موږ راچولو زموږ د معاشرتي نظام او د دنیا د ژوند پیټرن چې کومو پاغي کې په کنفلیکټ کې ورواچولو نوجوان وای چې را پلار نه پويږي تر نه پويږي ماما نه پويږي پويګم ته پويګم دا بد اخلاقی او بد تهذیبی چې کومه ده دا هم دي شي جوړ کړه خد دي شي ولې جوړ کړه ځکه چې مور او پلار د ماشوم ضرورت نه فوکس کوي د خواهشات فوکس کوي ضرورت نه فوکس کوي خواهشات وا یو ماشوم زی اکیډمۍ ته انسټیټیوټ ته یونیورسيټي ته د بسکوټ هم تلشي 25 اورز ته ضرورت نشته یو ماشوم د هوم ورک کوي ویډیو ګوري یو ډاکومنټری ګوري یا ریشیز ګوري په لپټاپ هم کوي موبایل ته ضرورت نشته یو ماشوم چې کوم دی مطلب یو ډریس چي یو کپڑا چي نو هغه وایټ هم کیدی شي یو نارمل کلر هم کیدی شي خو نه د بچمکیله لازمی چي یو بٹن یو پکې رنگینه لازمی لګي او کمیس پتنګ لازمی چي ترجیحات پیرنټس د ماشومانو سوچ بدلول شي خپل خزانه بچکول شي ک د دوی پنن کار وکړي شي دا درې سمټمز چې ما تاسو ته کوم بیان کړل دیز ار د موست امپورټنت سمټمز ماشومانو رویه ډېری سخت درې شوې دغه نشاط ریزن داري چې موږ د دوی ټمپر مینجمنت ان ایموشنل مینجمنت اون خو دې شو دتا موږ د دوی مخ ته خپل داسې حالات جوړ کړل غزار موږ وکړو چې موږ ولا کنځلې موږ وکړې دروغ موږ ویل رائټ بته سی به مونږ په خپل وکړه ماشومان مونږ کاپی کړو همدا سی کی مال یو مور را مال اکثر له پیرنټس مور را دي فيني په ګرانشي ګیلو کې چې بچي زمانو مال خدا کار داسې دی یو مور و جړل ول بچي په کچن کې لوخ این زما نو ډیر په احتیاط باندې این زما دوه درې غنټې به پتیری شي چې دا لوخي د بل لوخي سره نو جنګي کړنګارونه کی ول ولي وې درې کچن تر خوا کې کمره ده وې دي کې مزري سبق او چې موږ لک شور شغرب شروع کوی دا دروازه للتی ورکی او روزی او چغی چغاری کی بچو د یارینه لوخی نشمین دلید د پوجا دا سبق کوی ها مې نه که څه شو یو په کلاس کې ناسي اما ټیچر توازو کومل تراش الک مې روغ وتمل کینا مې نه که بچت سټڈی سونه کوي اتلس کینټ سټڈی کوم اتلس کوم بش ملخ مې نه که بیا خو تاسو جوړیم دا څه ظاهره خبره څه کانټراکټ پیځه سره دنیا چر دغه ټی کمپنی بل کانټراکټ څه دریافت خو بکې وینه زه خو بایولوجی یہ پریکٹس کوم مل بچی ستا د یری ستا مور په کچن کې د یری لوخي نشي دل ته ډیر بدتمیز نه نو د مور سره شو کته شونډه وته چې شونډه مچ چا د فیسبوک پیدا واره مل شونډه مچ چا تر یته لږ غنټه سټڈی کې غو ته دغه لوخي لکه ستا د ستانه مور مری د دې عمر ختم دی ستاسو مور مرشه نو ته دی ولی ډیګری ته دې دونه کتابونه چې لوستل پکاج ستاسو خو بیا اخلاق د نورو په نسبت ډیر نرمو د یو ماشوم د کامیابی د ټولو نه غټه اشاره بده چې دا به اړم نه کوي د تم اختیار کې سنت چوشن ردی دا به یو کې سمایل بده په فیس دغه به صبر لازمی وي دا که برداشت نه کوي د بور میګ مات
یو ماشوم په وجه د مور د یری لوخی نشین دلای په کور کې نو دا ماشوم چې سخراتم شي دا غرق ده مور د یری نشکوله ولی به چې قاری ګرات بیا چې وي او نو په یو خر باندې د کتابونو انبار کې دي خر ده خور وخی رور وخل مور سره جګړه کول لوخی د ډاګیشتل ایموشنل منیجمنت نشته دا خو موږ د لګانو ته نه خوړل څنګه ماته پته لګی زما ماشوم لس کاله پس درسه نتیجه ده نه نو دا موجوده وخت بیا موږ چې په کومه معاشره کې اوسیو او دا څنګه کل مخې ته روان دی کاغه د سوشل میډیا نه زده کړه کوي کاغه زموږ د ماحولیتي چې کوم عادت و اتوار دي د هغې نه زده کړه کوي نو دا خو راتلونکي وخت دا ډېر زیات خطرناک دی انتهایي خو د دې سولوشن هم شته پیرنټس شته ټیچرس شته ملایان شته موږ ټول شته موږ دا شي ته سره ریئلایز نه کړو چې ډېره غټه تبدیلي راغله تاسو یقین وکړئ زه د الفاظ تاسو ته ریکارډ کوم که نه موږ ریئلایز نه کړو چې دنیا مکمل بدله شوه سکول کالج یونیورسٹی اس هغه گیپ نشي فل کولی کوم گیپ چې جوړ شو یو بےتحاشا پیدا بچی پیدا شو بےتحاشا پاپولیشن ډېر تیزی سره روان شو تعلیمي ادارې هم په یو لحاظ سره کم شو دنیا جغرافیه کلی چې کوم جیولوجیکل چینج رالو دغه هم رال ډیجیټل کنیکټیویټی ډېره زیاته رال د سوچ زاویې بدلیږي پته نه لګي چې څنګه به کوو دې دپاره یو پلان پکار دی یو اسټراتجي پکار ده په پرایمري سکولز کې په مدرسو کې په مساجدو کې په کورونو کې په حجرو کې پیرنټنګ کې کلکټیولی داسې یو اسټراتجي پکار ده چې په دې باندې موږ د دې یوت اوپینین بلډنګ اوس نه دې خطرې ته وکړو کنی دا شی راغلی دی ډېر تیزی سره او که وګورو د دنیا نور ملکونو هم همدا ټیکنالوژي استعمال سره ژوند کوي خو د هغوی چې کوم لاین آف اکشن دی هغه ډیر بدل دی هغه د نورو دپاره یو مثال دی دلته کې هغه تاسو یو ټکی اکثر استعمالوئ چې د بارودو په ډیری باندې ناست دي نو دلته کې که موږ خپل کول ته وګورو نو دوی ته که د نصیحت خبره کوي دوی ته که دغه شانتې د معلوماتو د تحقیق په بنیاد باندې یو څه خبره کوي هغې ته زړه تنګیږي هغې ته نه کینی لکه تیره ورځ پیښور یونیورسٹی کې ما ته یو استاد دا خبره وکړله په پیرنټنګ باندې خبره کوو چې وړاندې به شاګرد په استاد پسې ګرځېده اوس استاد په شاګرد پسې ګرځي شاګرد کلاس ته نه راځي پهله به خلک تږي وو کوی پسې به تلل کوی به تا پسې ګرځي داسې کله شوي نه دی شوي نو زه وایم چې لکه د نن کل کاغه کې د زده کړې دغه تنده نشته نو دې خو راتلونکي وخت کې زه دې ته حیران یم چې دا تاسو اکثر وایي ارګومنټس دې ارګومنټس خو نه دې خو بیخي بس دته لا چا خبره نه او تماچا به دې ځان سره په بډه ګرځي او ډز خالي دماغ د شیطان کور دی ماشوم چې په خو عادتونو کې مصروف نه کی یا ذمہ داری ور په سر نه کی نو دې ویکیوم کې به بیا هم دا غیر ضروري احساسات او اکشنز دا به خپل ځای نیسي یو پلار وی زمې دا ماشوم څنګه بچ کم په داسې حالاتو کې چرته چې سوشل میډیا ډېر په تیزۍ سره راله او کنټرول کیږم نه موږ ورته تیار هم نه یو څنګه بچ کم دا مصروفه کوي په داسې کار کې مصروفه کوي چې چیلنجنګ وي د ده غلطۍ درګذر کوي او د ده په منځ کې دا گیپ ختم کوي که پلاران دې ټایم کې چې د کم پلاران دي د دوی میکزیمم ڈیٹ آف برتھ 1979-92-95 پوری دی کن د دوی په دې منځ کې دونه غټ ڈسٹنس ساتلی دی چې ماشوم په خپل سمندر ته ورغلی سوشل میډیا دا سمندر خو په دنیا کې پروت دی کنه نو دې ته دا ماشوم اله ورننه وځي او پکې په فساد کې گیر شي چې کله دا د مور او پلار نه ڈسٹنس کې شي پلار زوی له ټایم ورکوي نه ورکوي پلار وی ما سره ټایم نشته پلار وی ما په سکول کې داخل کړی دا غي ذمہ داری ده دا ڈسٹنس چې په دې کې راځي دا ڈسٹنس دونه ډیر شي کنه چې دا ماشوم د سمندر دا چپه دونه لري ویسي چې بیا نه را کنټرول کیږي بیا په ستړي لاس وی خوستا لاس بیا نه راځي غلط لاړ خو که پلار د زوی سره خپل کمټمنټ له کلوزلی وساتي او ځان ته رانږدې وساتي او د ژوند ښه سبقونه او ښه عادتونه دته پریکټیکلی وښي نو د ماشوم د سوچ زاویه بدلېدی شي په ماشوم کې ټمپر مینجمنټ هم راتلی شي او فیصله سازی راتلی شي ښه او سود او زیان ماشوم پیژندی شي پلار د ماشوم دپاره رول ماډل دی
خو چې کله دا ډیسټنس په دې کې کریئیټ کی نو ماشوم بیا دا غ خلق لاس لور شي چې هغه څه غوړ یغه ته جوړ کی په داسې حالاتو کې چې سوشل میډیا رااله ډیجیټل سټیزنشپ ډېر تیزی سره راغی موږ ته تیار هم نه یو یو هوپ یو امید داشته چې پلار دې خپل بچی لا ټایم ورکړي لږ دې کلوز کړي د ځان سره ملګری شه د خپل بچی د هغه احساسات د هغه سره خبرې هغه سره لږ کښېنه لږ مذاق ورسره وکړه لږ کیل کود ورسره وکړه لږ هغه سره خپل ژوند تجربات شیر کړه هغه سره ایکسپیریئنس کړه هغه ته دې د پلار د نیکه سټوري وکړه هغې ته دې خپل تاریخ راکوله وکړه هغه ماشوم ته بچی کښېنه اوس زه تا پوه هغه لږ الیسینیشن کې لږ امیجینیشن کې د هغه ورو ورو ارګومنټیټیو شه ورسره کمپیریټیو انالیسس کوه د هغه سره کله کله او کنه تی په راوړو پوهېږي راوړلی شې او شپاړه شپاړه دې پیدا کړي او دیکه کړي دي چې اجره پوهېږه او جومات پوهېږه او مدرسه پوهېږه شل کاله مخکې اجره او جومات بچو اوس هغه هم بچ نه دي اجره کې دننه ستا د بچي سوچ ستا د بچي یا د ماما زوی جوړي یا د تره زوی جوړي یا هلته راغلی د بار نه مارغه میلمه هغې جوړي ته به څنګه فیصله کوې چې زه خپل بچی محفوظه کوم بچی کوم تا ځان ته رانږدې کړه او کنه تم په دغه شیدونو سرې بیا دې الله مل شو بیا به ته یې ښایسته وا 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 شبثی به یي خو غریب به یي خوار به یي او بله دا چې د نن زلمی کول زه په خاصه توګه یادوم چې هغه د تحقیق لوستو یا د کتاب لوستو هغه تنده هم نه لري زه چې اکثره وخت که د ځان سره کوم څه کتاب راواخلم نو په لار کې ځینې تنان په ما باندې پوینټ کوي که نه نقطه کوي چې لکه څه کوي لکه ځان علامه اقبال جوړی سر دا مصروفیت دی نو ګوره زه وایم چې مونږ کې هغه د ماشومتوب عادتونه اوس هم شته دا کیس سټډي به څوک ورکوي دې ماشوم له دا پروجیکټ به دې ماشوم له څوک ورکوي دې ورکوټي ماشوم له به دا خیال څوک ورکوي دا محل به دله څوک جوړوي چې تکل وکړي او سر چوکي او پیدا کړي وګرځي تپوس وکړي اولولي او واوري او غور بھی ہوگی اور فکر بھی ہوگی او بیا خاموشی اختیار کی او بیا دوبارہ راشی خپل کار پسی دنیا تاریخ هغه خلکو بدل کو کم خلکو چې خپل جنریشن په بچپن کې د یو منزل سره اوتړلو کته غواړي چې ستا بچی کامیاب شي یو ښه منزل ولا ورکا یو ښایسته کیس سټڈی ولا ورکا ای بچی دا وګوره دا سړی پیژني د دادا کار کړو دا د دنیا عظیم ترین کردار دی دا کتاب دی دا متل راوړی وکړه اور کله پلار خپل زیله کتاب راوړ ما خو نه دی کتلې جو پلار خو تلې یو په لایبرری کې ایبا ډیر کم دی چې په دې کتاب په څیر زیلې چې زمه دی بچیلې یو خل بایوګرافي ورکم چې ته دا کیس سټډیز وګوره ته دا وګوره دا پوسیبلټی وګوره دا پوسیبلټی خیر دی بچا فیل دی شي نو پرابلم سیټ بیک راځي اټس اوکے زه سره یم خان اټس فاین اټس اوکے سوال دا دی چې ماشومان لا کموم را لکان ولا میٹرک 8th 5th 6th کلاس دا ډیر یو پرفیکټ ټایم ده انگیجینګ ود یور سټوډنټ خپل کډ سره خپل بچی سره انگیج کول ټاکینګ ود هم ډسکشن اوس کول دا غ ټایمینګ کتل دا غ ډریسینګ ته کتل دا غ موبایل ته کتل خدا غ سره رائټ او لیفټ کې کتل چې د سره خو شا کی څوک دي مالا یو کیس سټڈی رااله یو پلار ویلی چې بچی وی می دادا چلو نه کوي ځان پسې ور بند کړي ټوله شپه ناسي کمپیوټر موږ وایو سټڈی کوي خدای خبر ده لږ څه کېده دوه ګوتې مخ پاتې شو موتل دا پرېږده دا راته وایي چې د ماشوم په کم سکول کې سبق وایي په پلاني سکول کې مل د ده نه تپوس وکړه چې رایټ او لفټ کې د ده ملګري څوک دي او د دغه ملګرو پلار او والدین څه کار کوي او هغوی په کم لیول دي نو هغه چې هغه جنم پوتري راوړه او ما ټوله کیسه وکړه نو رایټ تم ته یو منګلی ناسو بل اړخ تم ته یو منګلی ناسو دا په خپله د مسجد امام او زوی په الټه روانو هغه حرکتونه یې کول چې هغه د ملا د بچی نه ایکسپیکټ کېږي نه خو د ده دا سوچ زاویه بدله کړې وه په کالج کې په رایټ او لفټ کې د ناستې دا لکان آیا کله پلار د خپل بچی په دې لیول معلومات کړي چې دا سهار د کوره وځي او ماښام راشي تر دا دونه ګینټې د چا سره تیریږي کم ځای کې تیریږي او آیا ماښام بیا د خپل بچی نه کم از کم دا یو تپوس شي بچی نن دی د نیکۍ څه کار نن دی د خیر څه کار نن دی د انسانیت لپاره څه کار یو راته یاد کړه نشته بیا به نه جوړې ته ولا ګټه ځواني خاورې کا بار ډېره خواري وکړه خو که ستا بچی داسې کوي چې د ده
ټایم منیجمنت نشته د وخت قیمت نه دی خبر دل دې خو سوچ نه دی ورکړه یو خو منزل دې نه دی ورکړه دا سلف منیج نه دی پلس دا په ګلو بلبل کې پروت دی خل لب ورخه لب یو لب اوس لکه عشق ماشقو کې چې لکه ور پریوته نو بس بیا خو کم ماشوم چې 16 سال 18 سال 15 سال کې په لب یو کې ور پریوته دا مزغې مات شو دا د لب یو ټایم نه دی دا د دریافت ټایم دی دا د خپلې جړلې د ونې د ودې د جوړېدو ټایم دی او دا صرف د هلکانو معامله نه ده ځینې جینکۍ هم ډېرې بې وقوفه دي د هلک په رنګینه ګړۍ د هغه په ږیره کې کټ د هغه د بالو د ویښتو سړنګ او د هغه فلټر او د هغه ویډیو او پردی مارکیټ سره به یې تصویر وښکلی او دا د جینکو د سوچ دا وي هم د مشر کوي هغه هم په لب کې مبتلا شي لب کول عشق کول غیر ضروري په داسې عمر کې چې چېرته مور کونډه خویندې په کور زړې شوې پلار په بار ملکي ژوند ختم کو او ته لب کې ملا دې ماته شو داسې ډنډه نه وه چې دې تا ته ونیسم بل خلجي صاحب زموږ زلمی کل نن سبا په یو بل غضب کې نښتې دی هغه ورځ راسره یو کېناسته ما تېره زما یو دوه درې ویډیوز دا خوره لري پوسټ کړه ما چې څه وایي چېره دا د ټیک ټاک دا فالوورز دا مې لږ اوچت شي ښځه ما وایي ستا مې 2 لکه فالوورز کړل ای لکه 1 میلیون مې در کړل ته په دې څه کوې لکه ته ستا دې فالوورز راغله نو تا سره څه دي ما ته ګوره اول په خپل شخصیت باندې کار وکړه اول خپل ځان جوړ کړه تابعدار جوړ شه یو تحقیق څه وکړه لږ سټډي وکړه اول ځان جوړ کړه بیا خپل ځان د دې اهل کې ګڼې چې زه د میډیا ته راتلی شم بیا راشه دا خبره صرف په دې نیت پسې کومه چې لکه زمونږ د نن زلمې هغه که په دغه ساسو خبره ګلو بلبل کې چې دی نو پروت دی نو هغه د دې د پاره هم دی چې لکه زما دی په لږ وخت کې ډېره کامیابي ډېر خلک د ما وپیژني او د هغه پیژنګلو د پاره دی بیا مختلفې لارې خپلې نو زه یم چې زمونږ په دې ګوره سوشل میډیا باندې داسې قسمه تنن چې هغوی الله دې معفو کړي داسې د کنزلو ډکه لهجه داسې د بدتهذیبۍ بدتمیزۍ ډکه لهجه او د هغې باوجود که پلار بچی له ټایم نه ورکوي او د خپل بچی موبایل نه ګوري او د خپل بچی کم از کم دام نه ګوري چېره د ده ناسته پاسته ره چا سره ده نو بیا خو د ټولو نه غټ مجرم پلار دی ما له یو پیرنټ رالو ما وتلی دی بچی ناسته پاسته د چا سره وي بالکل د کور نه بار نه پرېږدم د چا سره هم نشته خو د هغې نه باوجود بهم د بچی عادتونه رویې خرابې دي غوسه کوي لیټ ټایم پورې ودی په وخت نه راپاسي خپل کار په خپله نه کوي مور سره غوسه کوي جذبات یې ډېر دي خواهشات یې ډېر دي بل یو ملګری خو فزیکل ملګری دی کنه ډیجیټل ملګری وګوره ته لږ ماله د ده انسټاګرام د فیسبوک د پیجونه راکړه بچې ما ته خو نه دي ته لږ چک ده فالو کړی څوک اگزیکټلی زه اکثر له یانګسټر منټورشپ کومه نو کماله یو کیس راشي چې را ملاقات غواړي نو زه خپل ټیم ته وایم د دې کس پهله سوشل میډیا پلیټفارمز راکړه اته موږ په دروازه کې ولي کوی چې تر څو پورې زما فیس سره رسیدلې درې جن هم پوتري مارو خلې تیر 2 کاله 3 کاله د لایکس د کمنټس د ترجیحات پرویلیجز هغه نه ماته پته ولګي زه سوچ دا وې سره دا ډیجیټل مرګري ډیر خطرناک دي او دا ذکر راشي چې ماشوم لمنګ سپیس ورکو سپیس موږ ځکه ورکو چې ماشوم د بچپن نه په ښه عادتونو کې انګیج نو سپیس ځکه ورکو چې دا موږ ځان ته نږدې پرېنو سپیس ځکه ورکو چې ماشوم له یو ښه خیال موږ ورنو دا بیا د فینټسي دنیا ته لاړ شي دا چې د فینټسي دنیا رنگ کلر ساوند بیکګراوند هواګانې روکې وې خسته خسته غرونه او دو پل رکی خوابوں کا کارواں پیر چل دیے تم کہاں کرا پورا شاتا پسی آئی سین دا چې کله نوجوان په دې سر کې واچولو دا سر چې کم دے دا د کریشن د ټولو نه غټ دشمن دے په داسې ټایم کې چې کله د کور کې مور بوډۍ خویندې ناستې یو ورور چیلنجز ډیر او دا په لب او ګلو بلبل کې پاتې شو ملای ماته شو که زوی دی عاشق دی غرق دی که زوی دی عاشق دی نو غرق دی په دې عمر کې عشق اسې بوز بادول دی خلجي صاحب ډېره زیاته مننه په دې موضوع مو خپل پوره کوشش وکړو قدرمنو پلارانو او دا به راتلونکي وخت کې په دې پیرنټنګ باندې یو څو نور
پاډکاسټ هم پروډوس کوو. د دې وجه دا ده چې موږ په ظلمي کل خو خبره کوو، خو د دې ټولنې په پلار باندې هم لږ وخت دا صرف کول چې کم از کم هغه دې خبرې ته تیار شي چې د خپل راتلونکي کل د خپلو بچو روزنه پالنه دا په څه ډول پکار ده، او په هغوی کې کم از کم موږ ته د هغوی د عادتونو چار پہچان وشي، پیژنګلی یې راته وشي. نو زه باوري یم چې خلجي صاحب په دغه کې کوم علامات بیان کړ، نو په دغه علاماتو کې به کم از کم تاسو ته یو دا څه معلومات په لاس باندې درغړي وي چې د خپلو ماشومانو عادتونه او د هغوی عملونه هغې ته تاسو پام وکړئ. او ایټ دین زموږ د ټولو یوازینی مدعا او یوازینی مقصد د دې ټولنې خیر دی. امین مشاله ورکړي اجازه د الله پامان.